الرحمن الرحیم قدر مړو دی وخت په غزګي ممندو کلی کې ولاړو دلته یو غاڼې کې ولاړو دلته د غاڼې چې کوم د ګڼې نه ګوړه جوړېږي دغه پراسس تاسو ښایو څنګه چې تاسو وینئ دا مخامخ دلته کې زیاتتر د ګڼو پټي او دغه ګڼې روړي بیا دا په ریړو کې په دغه کې په راډو وغیره کې راځي ګڼې دلته کې بیا په ګاڼې کې دا ستور کېږي دې نه پاس ګڼې راشي دلته کې لږ رامخ کې ګڼې راشي دلته کې نو په ګاڼې کې ګڼې چې کوم دغه کېږي هغې پراسس دغه دننه طریقه ده هغه به هم ورسره ورسره تاسو ته ښایو نو دغه د دې پراسس چې ټوټل دلته د 400 ګوڼه چې ده بلکې بالخصوص د دې علاقو نو دا ډېره زیاته مشهوره ده دا په 400 کې بلکې په صوبه کې وګورئ نو مختلفو ځایونو ته دا ګوړه بیا چې کله تیاره شي خپل پراسس نه وځي نو دا بیا د صوبې نورو علاقو ته هم ځي بلکې د ملک نور سیمو ته ځي دا ګوړې باره کې زیاتتر دغه خلک وایي چې یاره دا د چینو په وجه چې نو چینو سره دا شوګر وغیره دغه بیماری دغه کېږي خو ګوړه چې وي نو د دې کې هغه سایډ افیکټ چې ته وایي نو هغه نه وي ګوړه دلته کې چې کومه خالص ګوړه وي نو هغه دی وي د هغې نقصانات نه وي د چینو نقصانات ډېر وي د 400 ګوړه چې ده په ټول ملک کې مشهوره ده څنګه چې 400 سپلای مشهور دي د رزاړو مټۍ مشهوره ده دغسې 400 ګوړه هم ډېره زیاته مشهوره ده دا د ملک ټولو حصو ته تقریبا دا ځي بلکې بعضې وخت دی کې بیا داسې کار وکړي دی کې یو وي ساده ګوړه یو وي مسالېدار ګوړه مسالېدار ګوړه پراسس دا وي چې هغې کې بیا هغې کې بادام یا د ممپلو چکې وي یا پکې غوزان وي نو چې څومره پکې زیات سیزونه چې زیاته مزېداره وي نو خلک د تخپو په شکل کې هغه د ملک نه بهر هم لیږي او ملک کې دننه هم خپل چې کوم یار دوست وي یا عزیزان وي نو هغې ته په تخپو کې هم دا ګوړه لیږل کېږي د 400 د ګوړې حوالې سره که مونږ نور خبرې اترې وکړو نو بعض ځایونو کې ګوړه چې وي نو په هغې کې لکه ګاڼۍ اوس دا موسم دی نو په دې موسم کې چې وي نو خالص تاسو ګورئ چې ګڼې هغه پراسس کېږي ګڼې غټ شوي وي نو ګڼې کټ شي نو هغه راځي ګاڼۍ ته او ګوړه تیارېږي خو د دې موسم نه علاوه لکه بعضې ځایونو کې که مونږ کتلي وي نو په ګرمۍ کې هم ګاڼۍ شروع وي په ګرمۍ کې چې کومې ګاڼۍ شروع وي نو هغې کې زیاتتر ملاوټ وي خو په دې موسم کې چې کوم ګاڼۍ شروع وي نو ګڼې تیار وي دلته کې هغه زمیندار خپل محنت کړی وي نو چې ګڼې تیار شي نو دې ورځو کې چې ګوړه یو سړی لي نو هغه وي خالص په دغې وجه باندې وي چې ګڼې موجود وي په موقع ګڼې راشي ګاڼۍ ته نو هغه تیارېږي او په ګرمۍ کې چې کوم بعض ځینو کې ګاڼۍ وي نو په هغې کې بیا ملاوټ وغیره کېدی شي امکانات ډېر وي خو په دې ورځو کې خالص ګوړه وي دې ځای کې چې دا تیار شي دې نه پس دا بیا منډۍ ته ځي بولي پی کېږي د هغې نه پس بیا دوکاندارو له ورسي او د چایو دپاره زیاتره هم دا ګوړه استعمالېږي همدې سره تاسو نه اجازت غواړم د لوی الله پامه دې وخت کې د ګاڼۍ دننه مونږ ولاړ یو کوم چې ګوړې پراسس وي د هغې په باره کې به دې ملګري نه معلومات کړو چې یاره د دې څه طریقه کار وي چې لکه دې څه او بل دې کې څه څه شاملېږي آیا خالص د ګڼې رس وي که نه دې کې نور هم څه سیزونه داسې وي چې هغه پکې ګډ کړي او ګوړه تیارېږي نو ملګري نه معلومات کړو دې کې ګوړه تاسو تیاروي نو صرف ګڼې راشي دغه طریقه کار وي چې دې نه رس وځي دلته کې ورته دا تال لګېدلی ګرمېږي او که نه نور هم دې کې څه شامل نه صرف ګڼې نه دا مونږ وباسو صرف ګڼې ګاڼې کوو ګوړه ته وباسو نو چینی مینی او دا شي نه مونږ ناچو دا چې کله ګرم شي نو بیا دې خواره شي نو یې خوله ته پرېږدې بیا دا خپل ته نه ګاڼې نه وځي او بیا پوخ شي تقریبا 2.5 ګڼې کې کړې راځي ټیک او نو بیا واپس راواچ وترې تا ٹھیک او نو بس بیا خاطر کی یخی نو دیر بیا چکه جوړ کې نو چکه ته بیا جوړ کو منډه ته بیا لاله شی او دکاندار باندې او بس بیا څه کم فازي بس بیا زی نن سبا ریټونه سین دی یاره ریټونه خو بس چلیږي 17 18 پر زمونږه ګوړه خرسي کې خو ګوړه 17 18 باندې سومره دا دغه سټا سټا کې دوه بوره دا سونه یو بوره دا یو بوره هم سوله دړې ورکو 80 کیلو او د دې څه لکه خو ګوړه یا خراب ګوړه نه دې څه طریقه څه د دې څنګه خلک به پیږي خو ګوړه خو اسمه یو خو خوګمی یو او بل کلکمی دې
لکه بعض زینو کې سړی چایو کې ګوړه واچي نو چای تور یا دغه اکثر غانو کې دغه د ګوړه کې تر د تروشوالی راځي او ګوړه شنه مي ګوړه کې مار غانو کې مار غانو کې بيماري راځي دا د غني پرخ دی دا د غني پرخ مي او دا د زمکه پرخ مي بعض زمکو ګوړه سي تروي راځي او دې کې نور څه چولې کنه یا د رنگ کاټ نه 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 رنگ کاټ کومه معمولی شانه چې دغه د پاره د رنگ د پاره ګور لکه نه چې دا ټول خلک چې ولوري بعض ګوره دی هغه لکه چې شکل نه ګوره نو هغه مټي یې سره کار هغه رنگداري رنگداري بعض ګوره وی هغه ډیر زیات تور وی د دې سوې دي دا تور خدای چې دا زور پکې نه نو بیا تور والی کې څه کړي کې چې پخې کې نو توري کې ټیک ټیک صحیح ده او چې کله کړي مضبوطه ګوره نو نه توري کې صحیح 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 ده دا د طریقې کار یره دې خالص رسوي دې کې د نور څه اټول ضرورت نه وي او زیات تر هم دلته کې پاک د دې چې ګوره تیار شي نو منډو ته لاړ شي هلته بیا په دې بولي کېږي دکاندار ته لاړ شي هغې نه پس خلک د چایو لپاره استعمالوي خو د ګوړې باره کې دغه ویلي کېږي چې یاره دا بهترین د چینو په نسبت دا ډېر زیات ښه وي او په کار دا دی چې د دې استعمال زیات شي نن سبا څنګه وګوره نو د چینو په نسبت د ګوړې ریټ ډېر زیات کم دی چینی ډېر زیات ګران دي او ګوړه ریټ ښه دی نو په کار دا دی چې د ګوړې استعمال شروع کړي خلک یو خو صحت لپاره هم ښه دی او بل د جیب خرچه به یې هم کمه راځي همدې سره جزت غواړو ګلو الله پامان.